بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ګران زده کوونکو، الله جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. ګران زده کوونکو، موږ او تاسو د دوه پیښونو درس پرونی چې نن موږ او تاسو خپل درس د شد پیژندنه ده. شد هغه به زه مکمل تاسو ته وایم. نو ګران زده کوونکو، راځو دې ته چې قرآن کریم کلام د رب العالمین ده. څه شی دی؟ کلام د رب العالمین ده او په محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی د بشر د هدایت لپاره. د شد پیژندنه ده. درس مو څوم دی؟ 21م درس ده او صفحه مو د 40مه ده. ګران زده کوونکو، راځو دې ته چې زه تاسو ته لومړی باید د شد پیژندنه په دې کې باید بعضې نقاط یاد کو. اول شد وپیژنو چې شد څه شی دی. په ننني درس کې موږ تاسو شد پیژنو، همدارنګه د شد علامه پیژنو، همدارنګه شد څه رقم دی. اصلا شد باید کم رقم اوسي، په بخښنې شد باید څه قسم اوسي او د شد معنا څه دی؟ یعنی هغه حرف تکرارا دی. یو حرف چې موږ ګورو حرف اصلا تکرار شوی دی، لکه موږ وایو ان که چېرته موږ تاسو ګورو دا ان په اصل کې ان نو ان، لیکن د دې لپاره چې په ژبه باندې سختي راتله، موږ او تاسو په خپله ژبه کې چې کله یو شی تلفظ کوو، لکه موږ وایو چې او یا وایو چې الله که آواز پې ورک کړو نو الله وایو الله غلط ده که نه؟ الله نو څه شی وایو؟ الله وایو. لکه په بل هغه کې مثال لرو، موږ وایو چې والله همدا کار شوی ده. نو که والله وایو معنا دا چې دلته لام مشدد ده، آواز به پې سخته و. نو د دې له وجې نه هغه سختوالی به د حرف د صفاتو مطابق اوسي، چې بعضې خلک د صفاتو نه وځي. دا خبره ډېره نه اوږدوم، راځم عملي تاسو ته هغه درس تشریح کوم. نو ګرانو زده کوونکو، موږ په کتاب کې لومړی مثال د ایو لرو. د څه شي؟ د ایو، چې زه دا دوه مثاله زه تاسو ته مکمل غواړم چې وضاحت درکړم. اول د ایو، موږ او تاسو د حروف هجاو څخه اولنی حرف چې هغه الف ده، مخکې مو ویلي بیا یې هم وایم. الف حرکت نه قبلی، حرکت چې پې راغی همزه به د الف په شکل اوسي، همزه به د الف په شکل. نو ګرانو زده کوونکو، لومړی ورته د زور حرکت ورکوم. د څه شي؟ د زور. نو چې کېږي الف زر الف زر او سره یې د کوم حرف سره تړم ګرانو زده کوونکو؟ د یا سره. ګرانو زده کوونکو، دا چې اکثر خل د دې په مغالطه کې واقع دي، د دې په ادا کې په مغالطه کې واقع دي، په خطا کې واقع دي. نو دا به څه رقم وایم؟ الف یا پیش، الف یا زبر ای. په بخښنې چې کتاب کې مو د پیښ مثال ورله وړی دی، لیکن موږ باید پې 3 حرکته یاد کړو. په کتاب کې مو د پیښ ده، لیکن دلته 3 وړه حرکات باید موږ یاد کړو. الف یا زر ای، الف یا زر ای. ګورئ، الف چې د یا سره تړم، ژبې مین مې د بالمقابل تالو سره لګېږي، ای. یا ته بیا پیښ ورکوم چې کېږي ایو. نو ګرانو زده کوونکو، د دې هغه لیکنه به څنګه وي؟ دا به د حرف د تکرار نه اجتناب اوسي. نو دا به په اصل کې شي، دا اصلا داسې ده ګرانو زده کوونکو، ایو. ګرانو زده کوونکو، د دې لپاره چې په عربي کې ډېره فصیحه ژبه ده، ثقل دروندوالی نشته
هغه ډیره فصیحه ژبه ده، دروندوالی اصلا نه قبلوي، ډیره واضحه او ډیره اسانه ژبه ده. نو که موږ دا داسې ویلي چې ای یو سکتګي راتله، نو د دې د سکتګۍ د رفع لپاره موږ چې ولیکه ایو ولیکه. څنګه؟ ایو. ګرانو زده کوونکو راسره تکرار کوي. الف یا زبر ای، یا پیش یو، ایو. الف یا زبر ای، یا پیش یو، ایو. ګرانو زده کوونکو دغه شد چې بعضې خلک غلط وایي، زه به بعضې حروف درته وښیم. ګرانو زده کوونکو یو همزه، بل جیم، بل دال، بل قاف، بل طا، بل با. د دې نه مخکې په بخښنې د شعر مطابقت غواړم. کاف، با، تا. ښه. اجدو کا قطبتا، اجدو قطبتا. د نه بعد د با حرف، همدارنګې بیا د تا حرف. ګرانو زده کوونکو که په حروف هجاو کې ولیکو نو داسې لیکو چې تاسو ته اسانه اوسي. ګرانو زده کوونکو نو هغه به شي د حروف هجاو په ترتیب لیکو چې اسانه اوسي. الف ب ت، جیم دال، قاف کاف، قاف طا او بیا کاف. دغه حروف که مشدد اوسي اواز پې بند کو. صحیح ده؟ لکه دابه، التواب، اواز بند شو. حج، الدواب، یا یا اک. د دین علاوه بل مشدد داسې تلفظ چې اکثر خلک په مغالطه کې دي غلط ده. ګرانو زده کوونکو راځو خپل هغه درس ته چې د درس دوام مو په څه شي ده، په یا باندې. یا مو اول زور ورکړو، اوس ورته زیر ورکوو. څه شی؟ همدا شی. فکس الف یا، الف یا. دی باندې هم شد لیکن حرکت بدل ده. چه ده؟ زیر ده. الف یا زیر ای، یا پیش یو. اصلا تکرار که الف یا زیر ای، یا پیش یو، ایو. الف یا زیر ای، یا پیش یو، ایو. چه پاسل که چه ده؟ ای یو ده، ای یو ده. ګرانو زده کوونکو مخکې مو ویلي عربي فصیحه ژبه ده، ثقل دروندوالی نه مني. نو څه ده؟ ایو. څه شی؟ ایو. دا خبره مو هم تکرارا پیر وسه چې همزه ده لیکن د الف په شکل. لاسره تکرار کوي. الف یا زیر ای، یا پیش یو، ایو، ایو، ایو. ورپسې همدارنګې همدغه شی لیکو ګرانو زده کوونکو، لیکن دلته موږ او تاسو د الف ته یا د همزې ته پیښ ورکوو. چې کېږي او. ورسره د یا حرف لیکو ګرانو زده کوونکو. کم حرف؟ د یا حرف. یا حرف ته موږ او تاسو څه شی ورکو؟ شد. الف یا پیش اوی، یا پیش یو،
اویو څه شو اویو چې اصلا داسې ده اویو ګران زده کوونکو دا د دې حالت دی څنګه الف یا پیش اوی یا پیش یو اویو چې اوس به دا موږ او تاسو همدا ترکیب څه شي ته اړوو دې ته چې دغه یا ته به موږ او تاسو زور ورکوو څه شی زور نو دلته که دغه زه واخلم څه شی ورکم زور هم ورکم دلته نو څه به کېږي ایه څه شی ایه نو څنګه الف یا زبر ای یا زبر یا چه شو ایه څه شو اصلا ایه همدارنګه ایه دا شد بخکته ولیکم ایه همدارنګه اویه ګران زده کوونکو دا چې مونږه شد مختلف حرکات ورته راوستل مختلف حرکتونه مو پرې راوستل تر څو شد ښه وپېژنئ او ښه ادا کوي هغسې ادا کوي لکه څنګه چې ادا په مونږ او تاسو لازمه ده نو څنګه ایه اصل تکرار کوي ایه چېرته دې ته یو الف ورکو موږ او تاسو په سورة فاتحه کې ویلي ایاک نعبد اویه ګران زده کوونکو دا و زموږ او ستاسو نننی درس چې سبا به د دې په دوام کې موږ نور وضاحت هم تاسو ته کوو انشاءالله او په آخره کې موږ خدای سپارو من الله توفیق